په کندهار کې د مور په شیدو کې د تغذیه نړیوالې ونی د منځغونډې پر مهال د کندهار روغتیایي چارواکو وویل چې دغه ولایت کې ماشومان په ټولو برخو کې د ناورین سره مخ دي او باید ټول په ګډه د دې ناورین د مخنیوي لپاره کار وکړي. یو غټ نام دی خصوصا د اطفال بچ په اطفال کې موږ ډېرې ناخوالې واقعیت ډېرې ناخوالې. په یاد لمنځغونډه کې د عامې روغتیا ریاست د تغذیه مسؤلینو وویل چې کندهار کې ځکه د خوارځواکه ماشومانو شمیر زیات دی چې میندې خپلو اولادونو ته شیدې نه ورکوي، روغتیایي مرکزونو ته مراجعه نه کوي، په بازارونو کې د ماشومانو ځانګړي مواد خرڅیږي او با کیفیته خوړو ته لاسرسی کم سوی دی. مسؤلین وایي د هلکانو په پرتله د خوارځواکه نجونو شمیر ځکه ډېر دی چې کورنۍ د نجونو غذا ته توجه نه کوي او د نارینه او ښځینه اولادونو ترمنځ فرق کوي. په لسو سو تغذي کوچنیانو کې شپږ نجونې وې څلور هلکان وو. دا معنا چې د نجونو غذا ته سمه توجه نه کیږي، تفاوت یې کیږي چې دا یو ډېر بد ده. موږ په دغه ټولنې خلک یو، خلک سره وایي چې نجلۍ ته سمه غذا مه ورکوه، دا خو د بل د کور ده، هلک ته سمه غذا ورسیږي. نو بالاخره د سوی تغذي واقعات په دوی کې د 50% څخه نجونو کې ډېر وه او د هلکان ده نسبتا کم وه. ډاکټران له میندو غوښتنه کوي چې ماشومانو ته تر دوه کلنۍ پورې خپلې شیدې ورکړي. موږ تاسې یا کانډیاتې ورته وایو یا بعضې اورژه ورته وایو او په انګلیزي کې دوی کلسترم ورته وایي. نو دا ډېرې مهمې دي، خو متاسفانه په بعضې ځایونو کې دا کلچر دی چې کوچنۍ چې کله پیدا شي د اولې شیدې نه ورکوي، انا نه ورکوي، دا مه ورکوي، دا توی کوي. هل دا چې قیمت بهترینه برخه د شیدو چې ده هغه دغه ده. یوازې دغه شیدې چې دوی ماشوم ته ورکوي یوازې په شیدو باندې ماشوم وده نه کوي، بلکه هغه متمیمه خواړه یا هغه نرمه غذا چې د شپږو میاشتو څخه وروسته باید ماشوم ته ورکول سي، دا هم د ماشوم دپاره ارزښت لري، ځکه یوازې او یوازې تر شپږو میاشتو پورې د مور شیدې دي چې هغه د ماشوم دپاره کفایت کوي. د شپږو میاشتو څخه وروسته د ماشوم دغه اندام وده کوي، نشونما کوي، نو یوازې بیا د مور شیدې نه دي کافي. ډاکټران وایي که چیرې نوي زیږیدلي ماشوم ته د مور اولنۍ شیدې ورکړل سي نو ماشوم به له هر ډول ناروغۍ وژغوري او دا شیدې ماشوم ته د واکسین رول لوبوي. دوی همداراز وایي هغه میندې چې ماشومانو ته شیدې ورکوي د سینې د سرطان له ناروغۍ څخه به په امان وي. قدرت لارزبان، شمشاد نیوز، کندهار.